اکبر. مدینی پریخلنا مولا حسین د پر ډیره ګرانه وه. ویلې حسین مدینې کې وخت تیر کړی و، حسین مدینې چولو په زندگی کړې وه، حسین باندې ټولو نه زیات ګران شهر هغه مدینه وه. ویلې مدینې کې د پیغمبر روضه وه، مدینې کې د حسین قدرمنې مور روضه وه. حسین باندې مدینه ډیره ګرانه وه. خو حسین مدینه څنګه پرېښلله وه دوستانو؟ د کومه ازاداري، د کوم مقام موت ته رسېدلی دی، د دې قدر وکړو د دغه نعمت. د هغه نعمت دی چې دا داسې اسانې سره موت ته نه دی راغلی، بلکې دغې ازاداري دپاره، دغه دین دپاره، دغه دین باج کونې دپاره حسین سترمنو بیبیانو سره مدینه پرېښلله. الله اکبر. حسین سترمنو بیبیانو سره مدینه پرېښلله دغه دین باج کېدنې دپاره. بس د مقام والا ایام دی، ځان سره به لږ لږ مقام کو، ځانه به د حسین قدرمنه مور راضي کوو. ویلې د دغو اوښیو ډېر قیمت دی. بیبي د موت نه باندې خاص نظر وي، بیبي موت ته انتظار دی، بیبي د موت ته یوه یوه اوښي جمع کوي چې کومه د حسین مقام کې تله شي. الله اکبر. متمیانو چې کله حسین مدینه پرېږدي، حسین راغلل د جد رسول الله روضې ته، د پیغمبر قبر ته ودرېدل. حسین ته ورته ځي زما ګرانه بابا وشه حسین د مدینه پرېږدي دین بچ کېدنې دپاره. کیدای شي پیغمبر قبر نه ورته غږ شوی وي، زما حسینه زویه څه دلیل دی چې ته د مدینه پرېږدي دین اسلام بچ کولې دپاره؟ ورته یې بابا وګوره وګوره حسین د هاشمیانو کورونو ته ټالې ولګولې. الله اکبر. پیغمبر قبر نه به یقینا غږ شوی وي، زما حسینه زویه، زما حسینه زویه که چیرې د سترمنو بیبیانو ځان سره بوتلنې او د کورونو ته ټالو لګونې سره زما دین باچ نه شي، پیغمبر ته د حسین زوی بابا مه خفه کېږه، څنګه دویم محرم شي حسین به د کربلا صحرا کې خیمې ولګوي، حسین به ځان سره سترمنې بیبیانې بوځي. الله اکبر. خلکو مینې مینې سره واوره که زړه د وسول بیا خلکو پر یاد وکړه چې وا مظلومه حسینه وصابره حسینه. الله اکبر. حسین ته ورته یې بابا مه خفه کېږه، که چېرې دې سره دین باچ نه شي، خو څنګه د اووم محرم ورېځه شي د حسین واړه واړه یتیمان به وچ مشکي راواخلي، کله به یوې خیمې ته لاړ شي، کله به بلې خیمې ته لاړ شي. ورته یې زما حسینه زویه که دې سره دین باچ نه شي، ورته یې بابا مه خفه کېږه، خو د څنګه د لسم غمجنه صبر شي، زه به دین باچ کولې دپاره ورته یې بابا مه خفه کېږه، زه به د شهزاده کاظم جنازه وجاده کړم، زه به د میړني ورور جنازه وجاده کړم، زه به د وړاني یزدار جنازه وجاده کړم. ورته یې زما حسینه زویه که دې سره دین باچ نه شي، زه ډېر ادب سره جملې کوم، شیګانو نه به مې غواړو د قسم په خدای دې وي جملې ته سوچ وکړه چې کور ته لاړ شي بیا به ورته ژاړې، زه اشارې سره جمله کوم. ورته یې ځکه چېرې د تا اصحابو شهادت سره زما حسینه زویه د تا بچیو شهادت سره دین باچ نه شي. حسین ته ورته یې بابا خو ته څنګه د لازم مازدیګر شي نو حسین به سجدې کې سر جېږدوي، و بابا دا به در سره ودانې، زه اشارې کې جمله کوه شکارو جامه دی، و بابا دا به در سره ودانې، زه حسین به سجدې نه خپله سر نه
جمله وتواري كواب نوري نتورو بركور من نور تجي نما حسين ورورا وشكر بنات التاجولا وشد الشام بزرنا الشام دربنا نتاخر جدي خوش الله اكبر بتبيانو يتكلم حسين واپس د پیغمبر خبر دراغلو حسين سو کړلو حسين یو لیسن تیار کړل د اتورو نامې ورکېوي خو یو د میرانی علمدار نه مانوا یو د بیبي نه مانوا یو د بیبي صغرا نه ورکېدوا یې ځکه بیبي راغله ورته د سي د ما حسين ورورا د اتورو نامې شته د معنا ما ویلې نشته ورته یې خورې مصیبت ډېر زار دی ورته یې خیر دی ورورا ورته یې خورې کچېرې ته د ورور مرغله مې